இல்ல அக்கா நான் மாசும் பிரே நான் மாசும் தா இல்ல அக்கா வீ ஜாலிமா அடல பாரு பாசு சிச்சல்லி தும்மாசி வா خطا வா خطر ரவானி மல மல خبر ہونے گنا مہنگائی دا مل بے روزگاری دا بس مازغه میں خراب دی مازغه الا کا دا غال خو زمام دی یار ہر سارا پاسما کول کے جنگ جگڑی مہنگائی دا جنگ جگڑی دی کار گار نشتری اور جیب کی اور روپے میں نشتری ہاں الا کا کار مار تے نہیں معلومو یار کار مار خو تے نہیں معلومو ہاں ہو یو کار سر دی وای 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 سر وایا اوڑے گران دی پیسے پگڑے رچا دی گران دی خو سے پیسے پو کی یار دا سے کار دے کنا زر وای کنا خبر اور کنا وای کنا سو کہ اون ری سب وای وای دا سے کار نہ دی ہاں نا والا مالا غوا کی نن سبا مونگم دا کار شروع کوا سین دے کو پیسے جنشتا ویلی پا کی نشتا کنا سنگ بارازی خبر اور وای چ والا پٹو کنا زڑ بتو باسو سترگی او گوردے مردے تا بخرسو پکرولو نے کی خرسی کلا پتی مینا کوین بیا وایا صحیح دا سے راز دا سے زودا سے دا سے دی خواتا گے پوری علاقہ کی بلا مشومان گرجی تا مال گھر مگی دیکھوارا شملہ دیدے کہ او سویرا شرا شرا شا کی بارا شا دیدے کہ سکول دے کنا ہاں ادیلا رمان دی ماشومان دی دل تو یو ماشوم گورو دی بارا شا خبر ہو اوئے یار دا کار کو ما ڈیر گران خاری پس پر میو ماشوم پیدا نہ کو کہ مت پیدا کا پیسے گٹل سان کا نہیں دی ماشومان سری ہوس پے پیو کا بس سیٹنگ کا پوری تما راجا بس ماخام با پتانا کے ناستے راوڑے کا نا معصوم چکلم نی سو گنا ہاں چکلیٹانو پینٹاگان می نشی والا راوڑی نشی والا تنی منی می ول والی کار دے کڑے دا بول لومبی ور کوئی سنگ نشی گنا بے بے اوگی تکو صحیح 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 کی فورا ہاں پینٹا دا کا ای معصوم لور کو معصوم چتا دے اگلا سبق لے لو پینٹا او ہرمنا اگا والا ہا کوٹا او ہرا وا کوخرا No. Oh, who's that? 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 السلام علیکم رکے سنگے چلے کار روزگار دین استے جلا سی ولاڑی میں تے نام ملا مور والے پیسے نہ کہ میں پیسے تے پھاگا واڑی دا پھاگم تے پھاگے تے پھاگا والا ممبئی دے لے درکو منا سی بم دے لے درکو ایک گران سی دی ور کول کے فر ولے شیل روپے بے بلولی بولے ور کول ولی پپو ولے ور کو ہا کو زمو کو خدمت سی لپے مال دا خدمت گارا دا بلولی مال ہا دا اخرا دا کا ہا او ہو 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 اخرا اخرا نوپ اوکھرا
کیشور خان ها وایا مخلص مخلص فوتو کا زان یخ کا دند ډیر توله روانه دا بلا په لکونو پیسې مو غټلې دند خو دې توله روانه خو خبر تکوما زا بل ز تلوما نو ورکشاپ تا یو پلاډو ملي دي دي دا څه ها نیم چې ما سره لږ غواړو صحیح ده کنه بس وس پیرا ولوم نه دي کوم دمر سنشتا ها او په خو وخت چې مونږ بچا سره لیدا دا به ګور چې مونږ ته لا شي تا ما ته ته سو پر پیدل په موټر سایکل ګرځي دا زمانه نه پیسې ته خړی روزګار خطر کې سره روان دي تم ځان یو ویګو والا مړه اله مخ زه ډیر شوم يم تا ته پته نه ده خو روپې له سر نه خو کوم کنه روپې له سر خو ګیا کو نه غم خاله به کم نه ویګو لري نن سبا چې کم دینو د ټول جیو بل چې کم دینو دا کوي ځان خي ايش ماشي کوي خلکو ګرمي دا و یار ډیر زیاته ګرمي ته پیسې خو مسر ډیر دي نه اے سی پر ته لګو کنه کمره کې پیسې خو ګیر خو ځان خو سیوان نه خواګو بس دا سکار دي کنه وې ځو کم ماشومان چې مرن ولي اينه دا پرزي مرزي وباسو خر سکو ای غړې ته مې ګورا ولې زمم راول اول خو ته زه دا ويم دا ګردې ما راکې دا ما به کړې دا په لون به زمای صحیح دا بس صحیح دي کنه یار ها ګردې ما راکې ګور کو دې رانه کړ ګور تیر ځل نه ما صدو کا کړو ها ها ټنی پدې ډیپارټمنټ کې زبې شریک نه منو دې 40 لاندې چې کوم غریبانان نه غلې دي وسه پورې وي او تاسو ټول سره بد مومنت دی ځان ته خټه وګورئ تا غین آباد به تاسو په دې چاړه زو لری کومي هر سب بخر کوم څنګه فریدا څنګه فریدا نا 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 یا کا دا ما سمه چې غې کې دنیا چې کو دا تاسو پټاوې نه مو غلې پټکړي دا ما کې تاسو اوس کیو سو دا هم نه بولې را وستې دي تاسو نه بولې را وستې دي چې پیسې نه نا تاسو دا واړو ولې تاسو ته زه خو نه نه ته زرا وسته ما زرا وسته ما ته چار وسته زه ته نو دا واړو ولې کی تاسو ته داسې پیدا ښکاری دی په دې مر پیدا نه ته په کابل رس وی ګور وسته اته چې پکې پاره واغستو بس پرې دا ما اوس پر نام وایي بس پرې ته له پکې پیسې ور کولې کې چې پښه ته ما وایي دا واړو نه کلمی و باسه له پړ پوسو وینې سګي تاسو کار نه کنه دا ته د حق ښکاری چې دا کا وې توبه توبه څه کنه ګډز مکو ډز مکو هو ها نوپ مړ کو پله شیل لوپیا دي کار کیږي در بوکو دلته په پاجي راسته ده کې تا غونوله ما دا زونه کې وو بو باسه دوار غونوله ما ته په پاکستان په ورش کې ولا شیل لوپیا ولا تو بو باسه توبا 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 یا وړ پټه نه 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 په منا ول تا کار دي تر شه وړ بو سټونه ولا کې نه کې نه دلم په سټ کې تو بو باسه توبا بس ګرمي ده لر کبه بنو کو توبا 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 توبا